افغانانو ته د نجیبه فایز توندې څرګندونې نوموړي وایي چې اکثریت د خپل نظر په څرګندولو سره د ګڼو نارینهوو لخوا په مستقیم او نامستقیم ډول ترتر لاندې شوې ده او سپکې سپورې پسې ویل شوي دي. د هغې په وینا چې کله یې هم د خپلو همکارانو او یو بل چا له نظره سره مخالفت ښودلی نو د سپین سترګې په نوم یاده شوي او بد نظر ورته شوی. د هغې په نظر افغانان ګرم نه دي ځکه چې دغه خاصیت پکې له ماشومتوبه راپیدا شوی چې په لویدنه د دغې خاصیت د مخنیوي چاره بیا سخته ده. نجیبه فایز وایي چې اکثرو افغانانو په ماشومتوب کې د غیرت کلمه اورېدلې خو زما په شمول یو هم د غیرت په اصلي معنی او اهمیت نه پوهیږي. نوموړي زیاتوي په افغاني ټولنه کې اوس هم خلکو ته دا بده ښکاري چې ښځه دې په ټولنه کې دنده اجرا کړي یا د موټر وچلوي یا د هم سوداګري وکړي. نوموړي وایي چې په ځینو سیمو کې اوس هم د غیرت په نامه د ښځو د تعلیم مخه ډب کیږي. همدارز زموږ په ټولنه کې ښځو ته خپل هغه شرعي حقونه لا هم نه ورکول کیږي کوم چې د هغې حق وي او اسلام ورکړي وي. هغه وایي زموږ په ټولنه کې اوس هم ښځې نشي کولی چې په خپله خوښه ځان ته د ژوند ملګری وټاکي. نوموړي وخت نا وخت د ځینو خلکو د نیوکو لاندې راځي خو نوموړي وایي دا ورسره له حوصلې نه کار اخلي او پر وړاندې خاموشي اختیاروي.